بسم الله الرحمن الرحیم. لکه څنګه تاسو کسو نن پر چنار کې د خوشحالۍ او جشن او سما ده 50 ودونو بندوبست شوی دی دلته مارډینډیس امام خمینی ټرست طرف نه مرکز زیر سرپرسته او ډیره د خوشحالۍ مرحله ده. تقریبا 500 جوړو ودونه کیږي. یقینا واده دور اهمیت و فضیلت ده که ته قرآن ته سترګې وغړې پروردگار عالم صرف د ازدواج او واده ټکې قرآن کې 80 ور استعمال کړی، نکاح ټکې 23 ور استعمال کړی د 23 ور او اندیشون سره واده والا مسائل او احکام چې کوم دي پروردگار عالم قرآن کې تقریبا 200 ور استعمال کړي دي. دینه تاسو اندازه لګیږي چې واده سره اهمیت والا یو پروګرام دی، یو فنکشن دی، یو جشن دی. نغه مناسبات سره مدلته حاضر شي خو یو اپیل کوو داسې کسان نه نن سبا کور کې سرمایه او دولت کم نه دی. دا 50 ودونه هم زړه زور سره برګزار داسې شوي دي چې 50 په ځای 200 کسان دلته مطلب تشریف راوړي و څالته نامې لیکلي وي او ډېر کسان هغوی مطلب حقداري نه وتل. هغه داسې نه څه حقداري نه و، حقداري و هغه، خو چونکې گنجایش و کم و هغوی هم ډېر په ماتو زړو سره ملیو سره دغه نه لاړو. موږ کور کې هم دوره دولت شته، استطاعت شته چې موږ خپلې بلبوتې باندې هم ودونه کوای شو. جوړو ته ځوانانو ته ډېرو خونو کې سرمایهداري خلک شته دي، هغوی سبو خونو کې سټورو کې داسې سامانونه پراته وي چې هغه هغوی که چیرې خلکو ته هدیه کې ویرې کړي نو ډېرو خلکو ودونه ورسره کېږي. پیغمبر حدیث دی چې 2 صفتونه داسې دي چې هغه نه پورته صفات بل نشته دی. یو دا چې خدای باندې د ایمان وي، دا چې خلکو فایدې کې کارونه کوای شي، ایتا دولت، ایتا مال، ایتا زندگی خلکو فایدې کې راشي. نن ډېر داسې ځوانان دغه ودو کې هم شته دي چې هغوی لاسو کالونه ودونه نه کېدل، صرف 1 لک روپۍ جهیز سامان دوی ته برابر شوی دی، هغه سره دوی ودونه کېږي. نو ما او تاسو سوره جوانانو چهرو باندې خوشحالۍ او مسکراهټ راوستی شو. هغه څنګه هغه حالې چې کله ما او تاسو هم د دغه شي احساس وکړو چې ما او تاسو ذمهداري جوړېږي چې اوس د دولت او سرمایه ورسره وي، هغوی هم ډېرو کسانو ودونه کوای شي. نو پیغمبر اکرم یې څه چا واده وکړو هغه نیم دین محفوظ کړلو. واده سره انسان نیم دین محفوظ کېږي. نن سبا زمانه کې جوانانو اندر دوی بیماری دی، یو غفلت دی، یو شهوت پرستی دی. غفلت علاج هم خدای قرآن کې خیلی دی، لتطمئن القلوب الا بذکر الله تطمئن القلوب. څه زړو ته اطمینان خدای ذکر سره میلویږي. غفلت علاج دا دی چې ذکر الهي خدای بندگی کې ایدی راه حل دی. دویمه کومه بیماری دی معاشره کې هغه دی شهوت پرستی. شهوت پرستی علاج هم خدای خیلی چې بې سکونی دی معاشره کې دی وجې نه. ایدی علاج خدای خیلی تسکون الهه، تاسو ازدواج وکړئ، واده وکړئ، تاسو سکون میلو شي. پس پروردگار عالم نه دعا گویی چې خدای د مو زندگی کې اردوا شونه نصیب کې، هم ذکر الهی هم ازدواج. کوم جوانانو چې ودونه نوي شي هغوی دپاره هم دعا کوو پروردګار هغوی ته د واده اسباب فراهم کړي، موانع رکاوټونه دې برطرفه ګرځوي. چې ودونه شوي هغوی ته د خدای اولاد ورکړي، چې اولاد نه وي پروردګار عالم د اولاد نغه بهرمند وګرځوي. چې اولاد وي پروردګار عالم د زمانې فتنو فسادونه مشکلاتونه محفوظ وساتي. والسلام علیکم. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم وبه نستعین وهو خیر ناصر ومعین. اما بعد، نن شکر دی پراشنار کې وری بیا یو د خوشحالیانو ډاک پروګرامون اکند شولو. مو ټول پراشنار قوم طرف نه، مؤمنینو طرف نه، د امام خمینی ټرست میاوالی پاکستان چیئرمین بالخصوص علامہ سید افتخار حسین نقوی صاحب اور داغو پورا ټیم ته دل سره شکریا ادا کوو. سغو یو وری بیا پراشنار مؤمنینو ته خوشحالیانې راوړلې. زه خپل طرف نه رچنار غیرتمنو مؤمنینو ته یو وری بیا هم دغه پیغام ورکوو، دغه خوشحالي مو خپل هم وجود کې راوستی شو. آینده سال ته خیر بیړه نه کوو، آینده سال ته انشاءالله مو کم از کم ټارګیټ 15 ودونه ونیسو. په رچنار کې غیرتمند مخیر حضرات شته دي چې هغه دین په نامې باندې قرباني کوی شي. لذا ټولو قدرمنو مؤمنینو التماس کو انشاءالله مو خپل پروګرام ته تیاری شروع کوو. 5 الی 14 ودونو آینده کال ته مو صرف پراچنار سطح باندې څه بهر نه بمو ایوا روپۍ مداد نه خلو. پراچنار مؤمنین به دغه ودونه انشاءالله خوشحالۍ سره سار ته رسوي. والسلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.